بسم الله الرحمن الرحیم رازو خپل درس ته مایکروسافت ایکسل خلاصو خا مخکې ریکارډ کې ما تاسو ته دا ایگزامپل ریکارډ کړی وی سټوډنټ رجستریشن فارم شو انګلیش لانګویج رجستریشن فارم شو موږ سره او دا په بل طریقه باندې اوس رازو تاسو سره بل ایگزامپل چې تاسو ته کار کوم هغه د امپلای سیلری په باره کې دی یعنی تاسو سره ډاکټرانی هغه ته سیلری ورکول غواړي او یا بونس ورکول غواړي نو دا ایگزامپل زه تاسو ته اوس کار کوم اول دا د دې زوم د دې پیج زوم نه دی دا اصل کوم دیخوا دیخوا ته راځم زه دلته کې لیکمه ښه ټایټل مې ورکړو داسې ورته ګیوینګ سیلری فور امپلایز with bonus by f function f logical function f function ha mungsara yozuki مثلا کارګر کار کوي دا غي او ټیبل جوړوم زاسته لیکم چې امپلای نیم پوسټ سو از فلری سید او بل سیلری د سمره تنخواه د مون سره او کم گریټ والا دی د مون سره هندل د چې مون سره کار کوي صحیح شو کم گریټ والا دی بل ور سره چې لیکم هغه مون سره دی بونس او بل مون سره دی نت سیلری دا ټایټل ملک زر غټ کو دا بیر تور کوټ کوم زر اعظم کلیئر او فارمټس او صرف دونو غواړم دا سلیک شي دا سیل نمبر چ کوم او دا می بولډ کو دومره اندازې مو تور کړه اندازه بور تور کم سوارلس ها دا کلر دا ډیزاین او دا سه بورډر مو تور کړه دا سیلونه می سلیک کړو او دته می د سی بورډر وک خا راغلم لیکم چې مثلا مونږ سره اسلام دی سلام مونږ سره خان دی دا مونږ سره انجینیر دی دا مونږ سره ډاکټر دی او دا مونږ سره ټیچر دی صحیح شو د ده سیلری چې ده مونږ سره ده 10,000 روپۍ د ده مونږ سره ده 9,000 روپۍ او د ده مونږ سره ده 15,000 روپۍ صحیح شو دا مونږ سره اے گریډ کې دی اے پلس گریډ کې هر یو کس ځان ته گریډ لري دا مونږ سره بی پلس گریډ کې دی او دا مونږ سره سی پلس گریډ کې دی هر یو ځان ته گریډ لري اوس دې ته تاسو بونس ورکول غواړئ کچیرې تاسو بونس معنی ایکسټرا اضافي پیسې ورکول صحیح شو کچیرې تاسو د کسانو ته د امپلای کارګرانو ته پیسې ورکول غواړئ خو د بونس په طریقه باندې هغه د گریډ په طریقه باندې ان تاسو وایي کم کسان چې اے گریډ والا یې که نه د سره ما 15,000 روپۍ هغه 1,000 روپۍ جمع کړه تنخواه کې کم کسان چې بی گریډ والا یې د سره 800 روپۍ جمع کړه د هر یو کس تنخواه کې او کم کسان چې سی گریډ والا یې د ده په تنخواه کې څه چلو که د تنخواه څه وکړه یعنې د تنخواه یې ماته وباسه 20% 30% دغسې صحیح ده نو زه راځم بونس ته لیکن متم از ایکوال اف کچې رسه چلو شو دا گریټ نه دی گریټ او مساوي شو سره اے پلس سره نو کام سره چلو کا دا فیس نه دی او د دې فیس ما ته وخه دا فیس واخلا ضرب کا پلس وکي او تقسیم کا سلو باندې یعنی لس فیصد بونس ورته ورکا کم کسان سری اے گریټ والا دی د خپل تنخواه لس فیصد سره ورته ورکا بونس ورته ورکا کاما کچیر بیا سه چلو شو دغه گریټ مساوی شو څه سره مساوی شو بی پلس سره دا کس بی پلس گریټو نو د خپل تنخواه ورته والا سه چلو که دا ضرب که اتو کې
او تقسیم به کې پسلو باندې یعنی ته فیصد تنخواه کاما کچیر بیا چلو شو دا گریٹ نه دی دا گریٹ مساوی شو سره مساوی شو سی پلس سره نو بیا ته کاما سره چلو کا هم دا بونس وخت له د سیلری به والے ضرب کې 15% کې او تقسیم به کې پسو باندې سلو باندې صحیح شوه او که گریټ نه درودله نو بیا څه شلو که صف بونس ورته صفر کړه یو دوه درې درې اف درې هغه هم بند کړو پکې کنټرول ډي اخیره پورې راځه اوس وګورئ کوم کسان چې گریټ لري هغه ته یې بونس ورکړی دی او د خپل تنخواه مطابق بونس یې ورکړی دا اوس ګوره د ده کس نه ده گریټ کم دی مګم تنخواه یې سیلري زیاته ده اوس وګوره د ده دا بونس هم زیات شو ځکه تنخواه مطابق بونس ورکول کېږي ده ګوره تنخواه یې بونس زیات شو پکې که چېرې دلته تور تور کېږي د ده 10,000 روپۍ تنخواه ده مونږ سره صحیح شوه نو اټومیټک یا بونس هم کمیږي د ده هم 10,000 روپۍ ده داسې فکر وکړه چې د ده 10,000 روپۍ ده خو گریټ فرق کوي دا ای گریټ د ډېر مخکې نه کار شروع کړی ده چې دی وروسته شروع کړو او دور پسې بیا وروسته شروع کړو نو گریټ چې ورکول کېږي هغه ایکسپیرینس باندې ورکول کېږي څومره چې ایکسپیرینس زیات دی که نه یا ایجوکیشن د هغه زیات وي نو گریټ ورکول کېږي نو دا اوس وګوره دلته دا گریټ دی او ما هغه بونس شو پکې اوس نیټ سیلری تاسو معلومول غواړئ چېرته د کس ته 100 روپۍ ورکړو مساوي دا سیلری به واخلئ پلس پکې ورسره څه جمع پکې ورسره دا بونس او انټر کلک انټر چې کله کلک نو تاته وایي چېرته د کس دونه سیلری دا سره کېږي هلته اوس وګوره اټومیټک چې کله زه دلته انټری کوم ما سره مثلا یو کس راغی سلام نومېږي ښه د دا چې دی مونږ سره هم ډاکټر دی خو نوی راغلی دی د ده چې دی 15,000 روپۍ تنخواه ده صحیح شوه دا گریټ نه لري اټومیټک هلته هغه شو پکې هغه کې بونس کې 0 راغی او هلته څه وشو هلته وګوره او سیلری هم مونږ سره څه وشو جمع شو دا و په هغه صورت کې تاسو خپل امپلایز ته کارګرانو ته بونس ورکول غواړئ خو د گریټ په واسطه چې کوم گریټ یو دا ای والا د 10% او 10% او 20% دا گریټ مریټ کې دا تاسو دا فیصدي هم زیاتول شي خپل د خوښې مطابق بل اگزامپل چې زه تاسو ته کار کوم همدغه علم کاپی کوم دلته پیسټ کوم پیسټ مې کړو پیسټ پیش هلته لاړم آل اوکې دلته راغلم ومې لیکو امپلای نیم پوسټ سیلری صحیح شوه ورپسې مې ولیکو نیټ سیلری دا سیلونه مې ټول دسه لیکو دا مې واغس دی ځینې مې کټ کړو دلته مې راوستو صرف دلته مې ولیکو بونس دلته زه تاسو ته دوه طریقو باندې بونس ورکول کار کوم چې بونس څنګه ورکول کېږي دا سیلونه بیا داسې سلیکټ کړو ټول اول مونږ سره مثلا ولی شو علی شو او خان شو دا کسان دي دا مونږ سره ډاکټر دی دا مونږ سره انجینیر دی او دا مونږ سره دی ټیچر د ده تنخواه 10,000 روپۍ ده د ده 12,000 روپۍ ده او د دې مونږ سره ده 8,000 روپۍ اوس ته وایي چې بونس دلته خو که ستاسو فکر و مونږه په گریډ باندې بونس ورکوو دلته ته وایي چې یاره نه زه دا بونس ورکوم خو په کومه طریقه باندې زه غواړم چې صرف په هغه طریقه لکه زه غواړم چې کوم ډاکټران یې هغه سره بونس نه دی 1,000 روپۍ جمع کړه هلته مونږ گریډ باندې ورکوله صحیح شوه خو گریډ باندې ورکوله څنګه هم کوله گریډ باندې هم کوله خو فیصدي مطابق هم ورکوله 10% او 20% او 25% صحیح شوه دلته زه ورکوم چې نه صرف ډاکټران که څوک کوم کسان ډاکټران یي هغه سیلري کې 1,000 روپۍ جمع کړه کوم انجینران یي هغه سیلري کې 1,000 روپۍ جمع کړه کوم ټیچران یي هغه سیلري کې 1,500 روپۍ بونس جمع کړه یعنی 1,500 روپۍ راوړه مطلب د بونس 1,500 روپۍ از ایکول ورته هم اف کچیر څه چلو شو دا ځای نه دی دا پوسټ مساوي شو ډاکټر سره صحیح شوه نو ته ډاکټر شو دلته کامه ته ماته څه وکړه ته ماته 1,000 روپۍ راوړه چې ډاکټر دی نو بونس 1,000 روپۍ کېږي کامه اف کچیر بیا څه چلو شو صحیح شوه دا ځای مساوي شو څه سره مساوي شو دا انجینیر سره مساوي شو صحیح ده نو کامه ته څه چلو که بیا ما ته راوړه چې یاره دا 800 روپۍ د ده بونس کېږي کامه اف که چیرې څه چلو شو دغه ځای نه دی مساوي شو د څه سره مساوي شو ټیچر سره مساوي شو نو ټیچر ته به ته ورکې 100 روپۍ دا به ورکې 1,500 روپۍ بونس صحیح شوه او که نه نو بیا ما ته صفر وښیه یو
یو قوس دوا درې انټرکل کې د لاندې کنټرول ډی لاندې اپلای کا نو سو غره دا چې ډاکټر دې موږ ته چیرې د 200 روپۍ د بونس شو کدل ته دا پوسټ بدل کې اټومیټک دا بونس هم بدلیږي ور سره نیټ سیلری خو اسانه خبر دی زه کول څه چلو کا دا سیلری واخله جمع کا ور سره بونس انټرکل کې نو دا لاندې سره کې کنټرول ډی کلک اپلای کیږي خپل اټومیټک خو دا په دې شکل باندې کچیر ته وړه چې نه دا بونس زد ته ورته نه لیکم صحیح شو بونس نه لیکم ډایرکټ زدل تواړم چې دلته نیټ سیلری ولیکم او اټومیټک ماته پیسې مالک لکه څنګه ګور دا مې بیا کاپی کو دا ځای او دلته راغلم پیسټ سپیشل ته دا مې اوکے کلک کو همدغه سیلونه مې سلیکټ کړو دیجنه اے دونه کاپی مې کړو دلته مې پیسټ کو کنټرول وی او دغه نیټ سیلری مې واغس دا ځای مې داسې کاپی کو دلته مې پیسټ کو صحیح شو لیکل ته بیا ضرورت نشته چې لیکې ډیر وخت لګیږي ښه ګورې ښه صحیح ورته څه چل مې وکړل ته څه وګوره دا د دوی تنخواه ده زه غواړم که چیرې څوک ډاکټر وي که نه ډاکټر ډایرکټ پیسې دلته معلومول غواړم 1000 روپۍ ورسره جمع کړه صحیح شوه که بونس ورسره جمع کړه انجینیر یې نو دونه جمع کړه او که ټیچر یې دونه جمع کړه لازم نیټ سلیټ ته وتم از اکول اف که چیرې څه چلو شو دا پوسټ مساوي شو څه سره مساوي شو ډاکټر سره مساوي شو اے څه سره ډاکټر سره مساوي شو کامه څه چلو کا د سیلری سره به واخلې سیلری کومه ده دغه دا لاندې راځه دا سیلری سره به واخلې جمع به کې 1000 روپۍ کامه اف که چیرې بیا څه چلو شو 1000 روپۍ به جمع کې 1000 روپۍ ګوره دلته لږ زر هغه شو دا ایریا مو ته غلط سیکل ګوره از اکول اف که چیرې بیا څه چلو شو دغه زه دا پوسټ نه دی ښه دا مساوي شو څه سره مساوي شو ډاکټر سره اندیز کې دا کس ډاکټر و نو ته کامه څه چلو کا دا سیلری نه دا تنخواه دا به وخت لري دا د تنخواه سره به وخت لري جمع به کې څه به جمع کې 1000 روپۍ به جمع کې کامه اف که چیرې بیا څه چلو شو دا پوسټ نه دی دغه ځای او دا پوسټ دغه ځای هند دغه ځای ده دا دا ځای مساوي شو څه سره مساوي شو دا انجینیر سره مساوي شو دا کس چې وظیفه یې کوله موږ سره کار یې کوو دا انجینیر نو کامه څه چل به وکړي د دې سیلري سره دا تنخواه سره دغه ځای سره دې ځای سره به څه چلو کې جمع به کې ورسره 100 روپۍ 800 روپۍ ورسره جمع کې صحیح شو 800 روپۍ ورسره جمع کې کامه اف که چیرې بیا څه چلو شو دا پوسټ نه دی دا پوسټ اے دغه ځای مساوي شو څه سره مساوي شو ټیچر سره مساوي شو صحیح شو نو کامه څه چلو کا دې سیلری سره به اخلي تنخواه سره دا به جمع به کې ورسره 500 روپۍ باندې صحیح شو او که نه نو دا څه چلو کا ښه دا جمع کا یو قوس دوه درې انټر کلک اوس وګوره کوم چې ډاکټر دغه سره 1000 روپۍ جمع کړی کوم چې انجینر هغه سره 800 روپۍ کوم چې هغه سو ټیچر هغه سره 100 روپۍ جمع کړی 500 روپۍ جمع کړی صحیح شو خدا خو په دې شکل باندې کچیرې ته پرسنټیج ورکول غواړي مثلا چې کوم ډاکټرانی غواړي پرسنټیج باندې ته سیلری ورکړي چیرې داسې دونه پرسنټیج او دونه پرسنټیج ورته ورکړه صحیح شو صحیح ده که نه اوس څنګه کې بس همدا سیلونه زه لاندې راغلم بیرته دلته مې څه چلو کو همدغه مې ټول داسې سلیکټ کو ټول کاپی مې کو دلته مې رایټ کلک کو په اسپیشل ته لاړم او آل مې کلک کو اوکې اوس دا سیلری مې واخیسته ډیلیټ مې کړه اوس غواړم زه ورته چې کوم ډاکټرانی د دې سیلری دونه فیصدي ورسره جمع کا د دې دونه جمع کا صحیح شوه لازم لیکم از اکول اف کچیر څه چلو شو دا ځای نه دی دا ځای مساوي شو څه سره ډاکټر سره دا کس ډاکټر و صحیح شوه نو څه چل به وکړي ناکامه څه چلو کا دې سیلری سره نه دغه برزم دغه سیلری سره جمع دې سیلری سره جمع کا څه جمع کا د دې خپل سیلری اے دغه سیلری مې کلک لاندې راغلم ډاون ایرو کې باندې دغه سیلری ضربې سو 15% سو تقسیمی سل یعنی د خپل سیلری 15% ورسره څه کا جمع کا ورسره کامه اف کچیر بیا څه چلو شو دا پوسټ نه دی پوسټ دغه ځای مساوي شو څه سره مساوي شو انجینیر سره مساوي شو نو کامه ته به څه چلو کې وروره دې سیلری تنخواه سره به واخلې جمع به کې څه جمع به کې د دې خپلې تنخواه صحیح شوه د دې خپلې تنخواه ضربې د لس او تقسیمی سو تقسیمی سل کامه اف کچیر بیا څه چلو شو دغه ځای نه دی دا پوسټ مساوي شو ټیچر سره مساوي شو نو کامه څه چلو کا ورته وروره د سیلری سره به واخلې جمع به کې د خپل سیلری ضربې 8% او تقسیمی سل باندې یو قوس دوه درې انټر کلک اوس وګوره دا کس وایي چون 800 روپۍ فیصد دی که نه سیلری ده نو د دې
وای ات فیصد اور سره بونس ته جمع کی 100 روپے کی شپک سواو سلوی خ روپے ګورځو تم چې از ایکوال دغه وخله ضرب کسو کی اتو کی او تقسیم کسلو باندې 100 روپے کی بونس شپک سو سلوی خ نو ات سره خپل دی او شپک سو سلوی ته د بونس شو 100 روپے د تنخوا شو نت سلری ددو کس 200 روپے شو دا په بل طریقه باندې د امپلای سلری پیدا ښه بل ایگزامپل چې تاسو ته کار کوم هغه د ټیچر په اړه کې دی ټیچر او استادان په اړه کې صحیح شوه سکوم رازم دی خو ته کې بل ان ټایټل یا انوان ورکوم دلته دا سلونو می ټول مرچ کړو دا سې ټول می سلونو نیول دا سې دې پورې مرچ کړو اومې دې کې چې گیوینګ سیلری فور ا ټیچر Saishwa giving salary for a teacher by F functions. Ha, the silnum is more held in Ziat Kuru. Dilteralum clear format. Do no bastiote, do no basilicum or double marchcum. Oh, bold, dasi border what overcome swordless seed. Ha. راغلم د لاندې سلونه مې د سلو کړو دي پوری او دلته مې دا ځای هیډنګ په شکل بولډ کړه او مې لیکه چې سټوډنټ نیم شاګرد څه نوم او پروګرام کوم پروګرام کې دې موږ سره اډمیشن کړی دی فیس 100 روپۍ ده پکې صحیح شو او بل شو پکې ټیچر نیم او بل چې شو پکې سیلری دا کولم لګټم ښه اوس ته وګورئ اومي لیکم سره مثلا ولی شو علي شو خان شو جان شو او سلام شو موسی دې ټول کسان موږ سره وینډوز کې سپین نام کړه سو کې وینډوز کې صحیح شو فیس دې ټول نو موږ غسه دي اته تاسو زر زر روپۍ فکر کوم زر زر روپۍ موږ غسه دي وس مون سره دوه استادان کار کوي کمپیوټر استادان درس ورکوي یو خان دی یو مثلا محمد اسلام دی او بل مون سره دی نقیب اوس کته وجه را کچې دی دا استاد محمد اسلام نو 50% پرسنټیج ورته جمع کاوه سیلری کې او کچې دی نقیب نو 60% ورته جمع کاوه صحیح شو استاد تر استاد هم فرق کنا نو یو استاد یو پرسنټیج ورکی بل استاد بل پرسنټیج ورکی نو زه ته مشه را دی خو اډمیشن کړی دی محمد اسلام سره دلته دین نقیب سره اډمیشن کړی صحیح شو او بل دی چې دی بیا کړی دی محمد اسلام سره او دی بیا دا نقیب سره اډمیشن کړی دی بل بیا نقیب سره اډمیشن کړی سلری دې کسان 100 روپے کې دی هر یو استاد سوکیږي از ایکوال اف کچیر سره چلو شو دا نیم نه دی دا ټیچر نیم دغه زه دغه ځای مساوي شو سره نه شو محمد اسلام سره شو نو قامت سره چلو کا دا سه کار بو کی دا فیس په واخلي ضرب کې پسو کې 50 کې تقسیم به کې پسلو باندې او کچيري د سه ونه شو نو بیا سره چلو کا کچير دغه یف کچير دغه دا ټیچر نه مساوي شو د نقیب سره صحیح شو نقیب سره مساوي شو نو قامت سره چلو کې دغه فیس په واخلي ضرب کې سو کې سلويختو کې او تقسیم به کې پسلو باندې صحیح شو یو قوس دو قوس انټر کلک نو سو غره کوم کسان چې نقیب سره اډمیشن کړي نقیب استاد ته ګوره اماغه فیس ته یو شری خو فرق کوي په دې چې ګوره دا استاد 50% خلی دا سلويخ فیصد نو سو ګرځ د دوه پیسې جمع کړې دي سلری کې او دې ته دوه پیسې فیصد یا پرسنټیج جمع صحیح شو کچې تاسو ګریډ باندې سلری ورکوي لکه مخکې ما تاسو ته کار وک هم دا سلونو می ټول د سلیکرو کاپی دل تراغلم پیسټ پیس سپیشل اوکے دلته می څه چلو کو دا می پاک اوملی کی چیر دلتا گریٹ موڈی کو ٹیچر نیم شو بکی مونسرا او بل سیلری شو صحیح شو دا انٹریا نیمی ٹول ختم کردی گورا خبر تخصوی غوک شو دا کسان دی مونسرا اڈمیشن کردی دا کسان دی دیکی بازی کسانو مخ کی اگه کی ای گریٹ اغسطو
सही शुवा ए प्लस ग्रेट अगस्त हो बी प्लस ग्रेट अगस्त हो और सी प्लस ग्रेट अगस्त सही द उस्ताद से वाड़ आई जो उस दी की दस टीचर सो से लेरी की तुम दस बॉर्डर वर्क मोता सेलेक्ट कर सकना बॉर्डर खा आओ गुस गुर तो वही करना कच्ची उस ब्याह ताश सर फर्क ही किन्दल तलक मुश्किल राजी जब का उस्ताद सीधे इस्लाम दे उबल नकीब दे कत्तो वही चे इस्लामी सही शुवा इस्लामी कदाकस ए ग्रेडी बी ग्रेडी सी ग्रेडी करना دا سٹوڈنٹ چی سب تی نام کرده دی موسرا خبر تر پام دی هر گریڈ چی ہوسی او ٹیچر اسلام شور سرا ہنسو چل بو که دی فیس نباول خو بدا کارو کو منگا چی دیر فیصد و تیو باسو که ای گریڈ ہوسی بیا دیر فیصد چیو باسو آکم بقای پیسی چی پاتی کی گی ده آغا پیسی تاسو پنزوز پرسنٹ اسا کوی دل دا جمع کوی سلری واری بتا کوی صحیح شو لکه گور ازت سکو می دل تر آغلا مو ملی کو دیکھا سمون محمد اسلام سره سب نام کرده دی نقیب سره سب نام کرده صحیح شوا او دی بیا محمد اسلام سره سب نام کرده چون دای گریٹ نلری دی سی پاس شوای صرف ہے پاسٹ خبر تر پام دی بیا نقیب سره سب نام ایڈمیشن کرده وہ ذرا زم لیکم ورته ام شیر سلیکم مساوی اف اینڈ خصوی غوک شدہ فنشن لگ ذرا خط ہوندی دا کچیری اول دا کارو شکا کنا کچیری دا زین دے دا یا دا حدیو چیدی که اول دا تولی کن دا زی مساوی شده سسرا محمد اسلام سرا اول دا محمد اسلام اور ریکارڈ آگا کم او کاما بل سکارو شو دا گریڈ مساوی شو سسرا مساوی شو اے پلس سرا مساوی شو قوس بن نو تس چلو کن جمع کا س جمع کا دا غفیس نواخ لنه دی منفی کا دا دی غخپل فیس ضرب دیرش تقسیم سل قوس بند سو چلو کا جمع کا یعنی سو کا ماتا دا دی فیس دیرش دی فیس نا چی دیرش فیسد منفی کی سو روپے بات کی گی اغا با ماتا وخے او بیا با سو چلو کی اما اغا پیسی با ضرب کی پا پنزوس کی تقسیم با سل زکا دا محمد اسلام فیس استاد چی دی دا دتا من 50% سیلری ورکو کاما اف کچیر بیا سو چلو شو اف او بیا اینڈ قوس بیا شروع دا غزه دا تیچر نیم بیا مساوی شو سر مساوی شو محمد اسلام سر مساوی شو صحیح شو نو کاما سا چلو کا کاما خا محمد اسلام سر کا او کاما دا گریٹ مساوی شو چا سر مساوی شو بی پلاس سر مساوی شو کاما قوس بن کاما سا چل بو که دا غفیس نبا واخلی فیس دسکار بو که سام جمع بکی دی فیس نبخ لینی منفی بکی دی خپل فیس ضرب 20% تقسیم سل قوس بند او بیا باغا پیسی ضرب کی 500 سکی تقسیم بکی پسلو بنده کاما اف کچیر اینڈ بیا سا چلو شو دا نوم مساوی شو دا چا سر مساوی شو مساوی شو دو ام ڈاٹ اسلام محمد اسلام سر او کاما هم دارنگی دا گریڈ چی دی مساوی شو سر مساوی شو سی پلس سر مساوی شو کاما سر چی قوس بند کو کاما تو لیکن دا بس چل بو کی دا دی فیس نبا واخلی کاما سر چل بو کی دا کاما دا جم با کی سو دا غا فیس جم بار تو باسی دا دی فیس ماینس دا خپل فیس ضرب لس تقسیمی سل صحیح با او بیا با آغا واخلی ضرب کی سو کی بے ضرب کی 50 تقسیم سل کاما اف بیا این کچیری سو چلو شو دا غا نوم ندی تیچر نوم مساوی شو نقیب سر مساوی شو کاما او ام دارنگی گریٹ مساوی شو سر مساوی شو گریٹ مساوی شو اے پلس سر کاما سو چلو که قوس بند کرتا کاما بیا جم کاما تس جم کا دا غا فیس نواخلا منفی کا سو د خپل فیس ضرب دیرش تقسیم سل او دا بس چلو کی خا د فیس نه واخل دا او بیا به ضرب کی هم دا به واخلی ز څو چې پخ پاد شو دا به ضرب کی سلویخت کی یا دیرش کی سلویخت تر سلویخت کی تقسیم سل ځکه د استاد تمون سلویخت فیس ورکو کاما اف اینڈ
بیا سه چلو شو دغه ټیچر نیم نه دی دا مساوی شو د سو سره نقیب سره مساوی شو او کاما هم دا گریډ هم مساوی شو چا سره مساوی شو بی پلس سره مساوی شو قوس بند کاما سه چلو کا کاما د سکار بو کې سم جمع به کې دغه د دې فیس جمع به ماته بس د دې فیس ماینس د همدغه فیس ضرب شل تقسیم سل صحیح شوه او بیا به ورسره څه کي بیا به یې ضرب کړي هماغه پیسې چې کوم پاتې شوې څلوېښتو کې او تقسیم به یې کړي په سلو باندې کاما اف اینډ بیا څه چلو شو که چیرې دغه ټیچر نیم نه دی مساوي شو چی سره مساوي شو سی پلس سره مساوي شو او کاما همدارنګې دا ګریټ نه دی دغه ګریټ او ګاډ دو ځلې مې کلیک او کاما دغه ګریټ نه دی دا دا ګریټ او دا ښه دا ښه څه مې وکړو اف اینډ که چیرې ښه یو دقه صبر وکړه اف اینډ که چیرې څه چلو شو دغه ټیچر نیم بیا مساوي شو څه سره مساوي شو نقیب سره مساوي شو سره نقیب سره مساوي شو او کاما څه چلو شو بل او دا ګریټ نه دی ښه دا ګریټ هم مساوي شو چا سره مساوي شو دا مساوي شو سی پلس سره ځکه بی پلس مخکې مونږ وکړو صحیح شو سی پلس سره نو قوس بند کاما څه چل به وکړي ته به داسې کار وکړي چې د دې فیس نه به واخلې جمع به کې څه جمع به وباسي ما ته د څه د دې فیس ماینس همدغه فیس ضرب لس فیصده تقسیم سل او بیا به څه چل وکړي هغه په قایه پیسه به ضرب کړي په څلوېښتو کې تقسیم به کړي په سلو باندې دا فنکشن د اف ته وګورئ دا چې زده کړي نو ایله مغزه به دې ختم شي خدای د پاره یو متر نه خو زیاته ده فکر کوم یو قوس دوه درې څلور پنځو شپږ انټر کلیک کړه اوس دا فرمنشن داسې لاندې څه لیکه کنټرول ډي کلیک ورته اوس وګوره ما ته به وروره دغه کس زر روپۍ اډمیشن کړی دی او ګریډ ایم اے دی صحیح شوه نو چون محمد اسلام دی د دې پکې څو روپۍ کېږي د ده پکې کېږي درې سوه پنځوس روپۍ دا لاندې کس چې دی فکر وکړه دا هم اے ګریډ اے پلس ګریډ شو دا هم اے ګریډ دی خو دی نقیب سره اډمیشن کړی دی د ده چې دی پکې څو روپۍ کېږي د دې استاذ پکې دوه سوه اتیا روپۍ کېږي لکه څنګه ګوره زر اول به واخلې دې نه بزیکول ورته وایي د زرو نه واخله زرو نه ماینس کا زر ضربې دیرش تقسیمی سل څو روپۍ پاتې کېږي اووه سوه روپۍ بیا د ایزیکول دا اووه سوه روپۍ واخله ضربې که پنځوس کې تقسیمې که سل څو فیصده شوې درې سوه پنځوس ګوره چون دې ته مونږ پنځوس فیصد پرسنټ ورکوو درې سوه پنځوس شو که ته اوس غواړې چې یاره څلوېښت فیصده ایزیکول دا اووه سوه واخله ضربې که څلوېښت کې تقسیم که سل باندې ګوره د دې استاذ وایي دوه سوه اتیا روپۍ کېږي ولې ځکه دونه فیصدي خو د ده ګریډ هغه اے ګریډ والا هغه دېرش فیصد هغه وویستل شوې او بله خبر ده د ده چې څلوېښت فیصده کېږي دوه سوه اتیا روپۍ پاشوې خبر ته پام دی ښه صحیح پوه شو په دې باندې چون لاندې مونږ هلته انټری نه ده کړې خبر ته پام دی نو داسې راځي مونږ ته صحیح شوه دا دې په دې دا اوس وګوره مکمل ریکارډ مونږ سره دغه اف اینډ فنکشن باندې ما تاسو ته کارو دا بل اگزامپل تاسو ته د ګیونګ سیلری فور ټیچر بای اف فنکشن دې زه پورې انشاءالله دې ریکارډ کې بس دی نور به انشاءالله نیکسټ ریکارډ کې تاسو ته ښه په تفصیل سره ریکارډ کړم.